پما دي زره شیندلی ندینو او یا چې د لاټین پرنا غواړي دي دنونا او یا خدای یو خور بیرور مکینو او یا په مرګ پې لګي د پردو سړو لاسونه او یا اوس په پځان درته راکېدمه او یا تا د یارې په منځ کې څه پرېښودي دینه او یا سرکم یو ماښام سر تور کړم او یا بیا به د مور په زیارتونو ګرځوینه او یا په ما شکی جانان خبر کړې او یا که څوک مې خوښ وي زه به سرکا پره یمه ستاسو د مینې راوستي یو ستاسو د پښتونولۍ او د عجز صاحب د عجز ټکي نو پکار ده چې عجز صاحب ته به زه دا یو خبره وکړم چې دا ستاسو د کلي یو اتل دی ستاسو د کلي یو مشر دی رده په ژوندینې قدر وکړئ ځکه هسې نه چې بیا مړ شي ور سړي ښکلی تصویر لګولی چې عجز صاحب زمونږ خوږ یار خوږ ملګری و نو د هغې نه مخکې د دې خلکو قدر وکړئ یو خبره بله کومه میډیا والا تاسو یې مو واورئ دلته یو ملګری راغی والله زه خو یې پیژنم نه زما نه یې 2 کوږی واغستی 2 کوږی رانه په دې میاشت کې ښځې هم نه دي اغستي چې هغه د ژوند د ټولو نه خوږه رشته ما ته یې ویې چې زه ته ما ته دونه ګرانې ما وی به ستا یو حق کېږي چې یو ګفت در لزه درکړم نو هغه لږ راشه دا واله دا واچوه دا به راته زما را طرفه ګفت کړه چې خبر بشي زما د حاله مازیګر کیدی شي مړ یم سباله مازیګر او که د اعلان د جنازې زما تر غوږو نه شو خبر مې واخله کلیواله مازیګر او چې ستا ډولۍ د کلي تلې نو یقین وساته هغسې پروت یم بدحاله مازیګر او که چېرته ډېره موده پس درته رایاد شوم که نه زما تصویر ځان له راواله مازیګر او ستا د لاس نښې هم اشنا په ختمېدو دي ګورئ ټوکڼې دې خورمه د روماله مازیګر او خدایه دا ضمیر به کم یو جهنم ته درومي دی خو شراب سکي د یو کاله مازیګر او چې توره تیاره ده او ماتم دی ومې نه پیژندې زما په زړه د جانان غم دی ومې نه پیژندې او زه لکه ستا نه یم چې سترګې به بدلې کړمه خدای راستي نظر مې کم دی ومې نه پیژندې او یو د ډولۍ د کلي لاړه په زیړي مازیګر بل عجیبه غوندې موسم دی ومې نه پیژندې او بلها موده پس چېرته مخې له راغلې جو یاره خفه نه شې قسم دی ومې نه پیژندې او چې 4 تکبیره مونځ راپسې وشي د دې بعضې خلکو زړه به ښه شي کم انسان چې د انسان په ژوند کې راشي زړه نه وځي که زله واده شي او محبت پاله ومنم ضمیره چې یا مړ شمه او یا راپسې مړه شي نه د ملا خلاف یم نه د طالبانو خلاف زکه خلاف یم زه یم د ظالمانو خلاف نه د ملا خلاف یم نه د طالبانو خلاف زکه خلاف یم زه یم د ظالمانو خلاف او هغه محفل کې مې اوبه د سره نه دي څکلي چې چېرته خبره پکې شوې د یارانو خلاف هغه محفل کې مې اوبه د سره نه دي څکلي چې چېرته خبره پکې شوې د یارانو خلاف او دا چې د خاورې ته اغیار پرېږدي دا ولې پرېږدي په خپله خاوره ستا اختیار پرېږدي دا ولې پرېږدي او ټیک شوله زه رقیب مو نه دی نو یریږي ولې دا چې ما ویني ما ته لار پرېږدي
دا ولې پریدي او پلار د بچی سره دا سخت دی له نه تیروي چې دی واده وکړي بیا پلار پریدي دا ولې پریدي او د محبت درجې حد ته رسولی یمه مازغه مې کله کله کار پریدي دا ولې پریدي نیم شاکره غزل څنګه و چې دا اجاز حاجي صاحب ترې دا څلور شعر ډالۍ وي چې دا سوچ مه کوه دا چرته کې یاره پاتې کېږي ته څه وې ستا ښایست په ستا دپاره پاتې کېږي چې خوښ دې نه یم دا خلکو ته مه وایه پخې قسم دې که اوس څوک هم بې د یاره پاتې کېږي چې خوښ دې نه یم دا خلکو ته مه وایه پخې قسم دې که اوس څوک هم بې د یاره پاتې کېږي ریباره چې زه مخکې ځم نو ته وروسته راځه دا زړه رانه اکثر ګوری په لاره پاتې کېږي ریباره چې زه مخکې ځم نو ته وروسته راځه دا زړه رانه اکثر ګوری په لاره پاتې کېږي او چې د بل وطن د انتظاره د خدای وساته د مسافرو د ازاره د خدای وساته او که د چا مور مړه وي الله دې جنتونه ورکړي ای مور زما د زړه د پاره د خدای وساته بچیه نوم د ویزې ما اخله خپل سبق پوره کا بچیه هلته کې لکاره د خدای وساته او دغه اته پاڼې کاغذ خو د ځوانۍ دشمن دی مړه د دغه شین خاماره د خدای وساته دغه اته پاڼې کاغذ خو د ځوانۍ دشمن دی مړه د دغه شین خاماره د خدای وساته کلونه پرېږده و کلونه خو ځواني غر کوي الته له یو اختر د ساره د خدای وساته ضمیره زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو نور د شریکې د روزګاره د خدای وساته او چې ته مې ارمان زه د ارمان نه یمه ته په ما ګران زه په تا ګران نه یمه او که به مې یو صحت د زړه نه وځې په یو مذهب به مسلمان نه یمه چې خپلو کې ما او رقیب دواړه دشمنان ساتي اوس ته خبر شوم چې زمونږ په خرچو ځان ساتي زه په هغه باندې مین هغه په بل مین دی پیسې زما دي او هغه په خپل یاران ساتي زما د مینې نه توبه د بسته نه یې کوم له دنیا خلک ته په جیب کې تصویران ساتي او دا خو مصداره تکبر ستنې راښکته کړلې ضمیر د ځان سره خواږه خواږه یاران ساتي زمونږ سره د کوټې یو ډېر ګران درون پښتون میلمه راغلی دی پټان صاحب هغه ته څو شعر ډالۍ خو په ترنم کې ٹھیک ده لکه موسم چې په باران بدلیږي او داسې د وخت سره یاران بدلیږي او لکه موسم چې په باران بدلیږي او داسې د وخت سره یاران بدلیږي ہے داسې د وخت سره یاران بدلیږي او د کوګۍ سوال می تی پرون کړو او د کوګۍ سوال می تی پرون کړو او په مخرنګونه د جانان بدلیږي او داسې د وخت سره یاران بدلیږي ہے داسې د وخت سره یاران بدلیږي او حاجي صاحب نور پتا ادبار نه کوم او حاجي صاحب نور پتا ادبار نه کوم او ستا خو په 2 روپۍ ایمان بدلیږي او داسې د وخت سره یاران بدلیږي ہے داسې د وخت سره یاران بدلیږي او ته خو به خامخا بدلیږي جینۍ او ته خو به خامخا بدلیږي جینۍ او ستاسې په پوزه کې پیزوان بدلیږي
او داسې د وخت سره یاران بدلیږي هاي داسې د وخت سره یاران بدلیږي او پرون می یار وی نن رقیب خطی او پرون می یار وی نن رقیب خطی او خلیا خلق ستا پشان بدلیږي او داسې د وخت سره یاران بدلیږي هاي داسې د وخت سره یاران بدلیږي او تامی د مینې نه توبه وکړله او تامی د مینې نه توبه وکړله اوس خو به ځمکه او اسمان بدلیږي او داسې د وخت سره یاران بدلیږي هاي داسې د وخت سره یاران بدلیږي او کې دې شي روخي د بدن نه لاړ شي او کې دې شي روخي د بدن نه لاړ شي نن یو سړی ته ضمیر خان بدلیږي او د وخت سره سره یاران بدلیږي هاي داسې د وخت سره یاران بدلیږي هو یې په ما دې زره شیندلې نه دي نو او یا چې د لاټین پرنا غواړي دي دنونه او یا خدای یو خور بیرور مکینو او یا په مرګ پې لګي د پردو سړو لاسونه او یا اوس په پزان درته راکېدمه او یا تا د یارې په منځ کې څه پرېښودې دي نه او یا سر کم یو ماښام سر تور کړم او یا بیا به د مور په زیارتونو ګرځوینه او یا په ما شکي جانان خبر کړې او یا که څوک مې خوښ وي زه بس رکا پر یما نو یو ورځ به راشي په اخبار کې او یا په ټي وي وګورې رنګینه او یا د ملکنډ سر د پاسه ما به ځانشتی په غوږینه څلور شعره ویم بیا درنه اجازت غواړم چې یادونه به مې خیال راوستل چې کله مړه وه یادونه به مې خیال راوستل چې کله مړه وه د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه غربت دومره سیوا و چې کفن له پیسې نه وې دا هر څه مې په زړه باندې لیکل چې کله مړه وه او تربوره خوا دې یخه شوه تربوره په قلار شوې تربوره ما جړل او تا خندل چې کله مړه وه او والله چې مور مې مړه شوه په هېڅ شي مې پروا نه وه والله خپل ارمانونه مې وجل چې کله مړه وه او د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه یادونه به مې خیال راوستل چې کله مړه وه یو زه وم یو مې کور و یو مې مور و یو مې خور و زما خور سیوا جړل چې کله مړه وه د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه یادونه به مې خیال راوستل چې کله مړه وه ضمیره چې مور مړه شوه کیفیت مې داسې جوړ شو داغونه به مې لاس له ورکول چې کله مړه وه د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه یادونه به مې خیال راوستل چې کله مړه وه یادونه به مې خیال راوستل چې کله مړه وه مهرباني